الیکشن کمیشن اف پاکستان یو نوې دغه چې دی جاری کړ دا زموږ د شانې چې دی هغه تقسیم کړ دي او د زیاتو خلکو خیال دی شکوک شوبات دي چې په دې کې چې کوم تاسو خلک یې قوانین شله یا چې د هغه ځای کوم سټیک هولډرز دي هغوی پکې ګوتې وولي دا د هغې په ایما سازش باندې کې داسې یو قسم له کار شوی دی چې بلرام او الی چې کوم دا دغه دی دی تقسیم کړ دي دیشانې چې دی دا په مرست تقسیم کړ دي نو په دې عقله باندې کې دې خبرې تاسو په کوم نظر ګورئ او دیشان چې کوم قوم راپاسي چونکې دیشان همیشه دپاره یو پاتې دي یو قوم یو ځای تللي هر ځای ته د هغې خواهش دا دی چې مونږ یو ځای پاتې شو نو په داسې پوره صورتحال کې ستاسو تجزیه په دې څه ده او تاسو کوم اړخ ته ځای څه کول غواړئ دا خو تا ډېر ښه سوال وکړ دا یقینا دا مخکې په 2002 کې هم دغسې چل شو یونین کونسل تا کوډ یونین کونسل پیمان لګېدلو هغه وخت کې بیا زما مشر ورور د خدای وبخښي هغه ژوندی و نو موږ هغې کې بیا آی کورټ کې بیا پرې کیس کړو دغه کړو هغه بیا واپس شو ځکه چې هغه د قوم یو ډیمانډ و چې موږ بټه ګرام سره پاتې کړو مالو اوس خو قومي اسمبلی ممبر مالو خو یو شان دي ټول پورا ډسټرکټ ده او دا رسې زه به قوم ته ګورو قوم کم تر ته خواهش نو زما ذمہواري ده هغه زما هم ذمہواري ده چې څوک الیکشن کنټرسټ کوي هغه هم ذمہواري ده اوس بیا په 2018 کې هم دغه چل شوی ده تاسو ته به پته چې تا کوډ یو سي او پیما یو سي بیا لګېدلو بیا موږ کوشش کړ ما منډې وړلي وکیلان مې نه چللي دغه مې کړ دي داسې تان خان زموږ ډلې مشر دی د هغه په قیادت کې موږ ټولو خپله خپله طرفه وکیلانو هغه هم نه سلو ما هم نه سلو نو موږ هغه د قوم هغه خواهش بیا دغه ټیک د پکې دوه درې پټوار سرکل پاتې شوی دي دا مجبوری دا و چې هغو د صوبایي الکې هغه پاپولیشن ظاهره خبره چې برابر وړله دا ځل بیا هغه دغه وشو دا ځل پیشوړو پکې راغی بیا پکې هغه تل تا کوټ یو سي سره هغه پکې راغلو یعنې دوی یونین کونسل بیا راویستل دې ځل پکې پیشوړو پکې هغه تا پیمان بجای را نو ساغر چې کوم دغه ما سره کوم رابطه کې ما ورته ما ته خو دواړه یو شان دي دغه دي که ستاسو خواهش وي بالکل زه به د علی د طرف نه د زبیر صوبایي دغه د ممبر دی د هغې طرفه بالکل انشاءالله ستاسو د خواهش مطابق به اپیل کوو چې دا د یو قوم په خواهش باندې دا واپس بټه ګرام سره ولګي یعنې د علی د طرف نه علی د طرف نه دا ذمہواري ده مار ان شاء الله دې له بده وکیل په خپل نه سم ډاکومېنټس دا اوس تاسو ما سره موجود دي ما ډاکومېنټس هر څه ورته تیار کړ چې قوم لپاره هم هغه تیاری او علي دې طرف چې قوم لپاره سپورټ ورکوم هغه لپاره ما سیټونه برابر کړې دي ان شاء الله زه بھرپور دا یو خواهش مطابق ان شاء الله دې قوم دې شان او دا یو خواهش باندې ان شاء الله دا مهنت کوم